یا اللہ اے اللہ زبا مدینی تازم چی اغواری اللہ حج لازم عمری لازم چی اغواری اللہ شپی ورزی تیری گی د حرم سوچ کا ما پزڑا کی اے پروردگارا امیدونا لرما پزڑا کی زپ نبی یا مشدا زب مدینی تازم چی غواړي الله زبا مدینی تازم چی غواړي الله حج لازم عمری لازم چی غواړي الله هل تکی روزہ میں د نبی شافی المذنبین دا کڑی بشافاعت میں پا اللہ باندی دیر نازنین دا زارش ما دہاری ادا زبا مدینی تازم چی اغواړي اللہ حج لازم عمری لازم چی اغواړي اللہ را بشی محشر کے خوب نبی چی بوائی فرشتو تا دا زمانات خواندے پریک دی دی دا جنت رنگینو تا پداسی نبی مصر شفدا زبا مدینی تازم چی اغواړي اللہ حج لازم عمری لازم چی اغواړي اللہ چی روان شمز مدینی تا دیر بخار ساتوی چی تواف لا روانیم کبیتا خدای قبولا کری می دعا زبا مدینی تازم چی اغواړي اللہ حج لازم عمری لازم چی اغواړي اللہ دا رب کرم دے چی کوم دا نبی صفتونا تنگ مزڑا پاجم دے دروزی کوم ارمانونا تاج اکبر یہ دریم گدا زبا مدینی تازم چی اغواړي اللہ حج لازم عمری لازم چی اغواړي اللہ دا کلینال شریف په आवाज د ډیران او محترم مشر جناب حضرت مولانا تاج اکبر صاحب او انجینئر دانم الله جوادی ریکارډینګ جوادی ډیجیټل اسلام سټوډیو باجوړ دا سټوډیو رابطه نمبر مهراوي 0301 3963 لازم عمری لازم چی اغواړي اللہ